السلام عليكم ملګرو زيم بدل ديان لړ شپه هور ته کمستور ما لرونه دا به سره د لا په غو اول به نارمل موشن کې غو بیا به سلو موشن کې غو سره د لا په نارمل موشن کې وګوله هو دغه دا انټرول ما ساده وګو پیسه اوس دا په زره باندې مغږېدلې دي تاسو چې کله د نغمې اخیری اند راشي نو بیا هغه پسې ګوره دا زه تاسو ته دا نغمې اخیری اند او بیا ورپسې درته دا انټرول غږوم اوس دا انټرول ګوره دلته نه دلته نه بیا انتر شروع کې اوس یې سلو موشن کې غږو سره د علاپه تاسو پ خپل کوشش وکړئ او یاد یې کې په یو ګوته باندې درته غږوم دل دبا بیا ایساره گه نا گورا دبا کوه اوس دے کے دے لاب کی وزد اکبر اگو تو استعمال ہو مطلب اڑو کی ضرب دے سر لگو نو دا دے اڑو کی ضرب دے سر خون پیدا کی گی دا لاب ڈک راضی پیو گو تباندھ ماں او اگو خو لگا اگر تش راضی اگر خون دینی رچو نہ راضی تاس تو زب دے بل اگو تم تاس خپل کوشش پیو کہ او زم خپل کوشش تیر دا کم چتا سے یاد کے لگا منگ دو رکڑو کو استاس و دپار کو نو چې تاسو دې نه خوندم والی او تاسو یادم کې او بیا د خپلو غږولو چې تاسو یې غږوئ تاسو له خوند در کړي چې بل کس تاسو ته ووایي چې او ډېر مزیدار دی دا اوس ګوره ټنګ بدل ته ورګې پدې دا به اسېګ دی دل د بتاسو
دل دبتا سو کچا پردہ د خوان د پاره نه واخه دا بو واخه په ها ټنګ مدل د ورګ ګورا یو ټنګ اس نغمہ دا سلو موشن کے دا ردم دے دا نغمے شو اس انترا دا اس کو تاسو وایې چې مونږ دا انټرول په ظرف سره غږو نو تاسو ته هم وایې د استایي اخیری اینډ چې دی تازه تازه ګلونه درې څلور مال دغه اخیری اینډ دی بس یو بیا زه تاسو ته خیم هغه طریقه تم خیمه بیا بردل دنه راځي ٹنگو نو بیا دو دو کے گورا بس دماغ کا محنت و تاسو د پاره مې دا خواري وکړه کړو مې وکړو الله دې کی چې تاسو خوښ شي او تاسو یاد کړي او زما چینل سبسکرائب کے ملګرو سره شیر کے لائک کے چې سوک رباب یادی اغیبت نم پیدا والی